اخلی تر د زنځر د هوس فصل اخلی تر د زنځر د هوس فصل کړل سرمایه چې اجاره زمکا په خرابو کې با سسړې خراب شي په خرابو کې با سسړې خراب شي غم خدا دې چې یو خسړې خراب شي او لک تراخه د زندګۍ د پاره خوي لک تراخه د زندګۍ د پاره خوي چې مودا مخري خواګه سړې خراب شي دا ستا د روزو تصور یې داسې یو سی سم ولاړ وي په مانځه سړی خراب شي او دا جنګریز غرسنۍ وباسې د ښاره خاریه کې خود د غر سړی خراب شي په دې شعرونو باندې سلیم ناشاد ملګري ته بلنه ورکوم یو متحرک کردار سلیم ناشاد نه پس کوم دی حسن حساس ته ځان تیار ساتي تاکي دانی دی او دهقان وګړي بسم الله غزل نمخ کې دوه درې شعرونه چې مې مین زړګي ته یاد د ستمګرې راځي چې مې مین زړګي ته یاد د ستمګرې راځي نو یا ته اوښ کې ملې موت ملغلرې راځي چې مې مین زړګي ته یاد د ستمګرې راځي نو یا ته اوښ کې ملې موت ملغلرې راځي د چا نظر چې رنځور کړی یم هغه رانغی د چا نظر چې رنځور کړی یم هغه رانغی نور خو تپوس مې علم د لرې لرې راځي غزل دی څومره چې په خیال کې مې راتله ځمکه څومره چې په خیال کې مې راتله ځمکه سر مې چورلېده او چورلېده ځمکه څومره چې په خیال کې مې راتله ځمکه سر مې چورلېده او چورلېده ځمکه رو رو یې له مخه لرکونې کاب رو رو یې له مخه لرکونې کاب رو رو مې د خپونه تښتېده ځمکه رو رو یې له مخه لرکونې کاب رو رو مې د خپونه تښتېده ځمکه او داسې مې ستا مخ په تصور کې و داسې مې ستا مخ په تصور کې و سم لکه چنور نه تاوېده ځمکه داسې مې ستا مخ په تصور کې و سم لکه چنور نه تاوېده ځمکه او څوک به په لونده ژبه اعتبار وکړي څوک به په لونده ژبه اعتبار وکړي خپې چې هم خویږي په لونده ځمکه څوک به په لونده ژبه اعتبار وکړي خپې چې هم خویږي په لونده ځمکه او زه یم چې محفل ته د رکیب وزم زه یم چې محفل ته د رکیب وزم زه یم چې ودرېږم په توده ځمکه زه یم چې محفل ته د رکیب وزم زه یم چې ودرېږم په توده ځمکه او هغه چې پرون مو په شریکه وه هغه چې پرون مو په شریکه وه دا د نن تقسیم شوله هغه ځمکه هغه چې پرون مو په شریکه وه دا د نن تقسیم شوله هغه ځمکه اخلي ترې د زنځر د هوس فصل اخلی تر د زنځر د هوس فصل کړل سرمایه چې اجاره زمکا اخلی تر د زنځر د هوس فصل کړل سرمایه چې اجاره زمکا او شین فصل تور زاغو خوړو شین فصل تور زاغو خوړه شو چې مې په وینو خړوب سره زمکا شین فصل تور زاغو خوړه شو چې مې په وینو خړوب سره زمکا او یاره د کارون په خزانو پسې یاره د کارون په خزانو پسې خار کې زر پرستو کنسته ځمکه یاره د کارون په خزانو پسې خار کې زر پرستو کنسته ځمکه او دا ناشاد د فیض د مجلس فیض ګڼي دا ناشاد د فیض د مجلس فیض ګڼي شوله د غزل چې ښکاره ځمکه